د کالیفورنیا په سانډیاګو ښار کې د فوټبال دا کلب څو کاله مخکې پیل شوی او د بیلابیلو عمرونو لسګونه کسان پکې روزل کیږي. دا د یو نورستاني ځوان خواري ده چې وایي په دا تیرو څو کلونو کې د کلب لوبغاړو ګڼې لوبې ګټلي او هڅه کوي چې لوبغاړي په امریکا کې ځینو رسمي لوبو ته ملاره پیدا کړي. ټول ملګري موږ سره ډېر څنګ په څنګ ولاړ دي او زموږ د کلب پرمختګ لپاره موږ سره همکاري کوي او دغه کلب به یو ورځ انشاءالله د سانډیاګو په سطح هغه منصور کپ کې چې څنګه پروګرامونه روان دي راتلونکي کال لپاره زه امید لرم چې زموږ ایګل کلب به سکالې یو ټیم وتوانېږي چې منصور کپ لپاره هم آمادګي ولري. په کلب کې ګڼ لوبغاړي خوشاله دي چې خپل زده کړو سره سره ورته د ورزش یوه زمینه برابره شوې او وایي هڅه به وکړي چې د افغانستان په نوم یوه ورځ لوی ویاړونه وګټي. پنځه دانې کوچونه دي موږ ته تمرین راکوي او ډېر ښه تمرین او ډېر هغه موږ پرمختګ کړی دی او موږ آینده کې غواړو چې یو ښه پلیران شو او د امریکا په هغه کلیک کې یو ښه لوبه وکړو او نور ټیمونو سره انشاءالله ډېر لوبې هم کړې دي او ګټلې هم دي او نور هم غواړو چې پرمختګ وکړو. د دې کلب مشر وایي سر له اوسه په کلب کې ځینې وړې نجونې په لوبو لګیا دي خو په راتلونکي کې پلان لري چې د نجونو ځانګړي ټیمونه ولري او لوبې وکړي. جنکو ټیمونه هم موږ تر فعالیت لاندې ده الحمدلله او کوشش لرو چې هغه ته ټریننګ ورکړي نو زمينه مساعد ده مشکل بنوي او زموږ کلب دې ته جوګه ده چې خوینده ته هم ټریننګ ورکړي انشاءالله. له سانډیاګو سره سره په نورو ښارونو او ایالتونو کې هم ګڼو افغانانو د ورزش بیلابیل کلبونه او لوبډلې جوړې کړې چې ان ځینې لوبغاړي د امریکا په رسمي لوبو کې لوبېږي.